مساوی خو دغه خطرات لا اوس هم په افغانستان کې شته او افغانستان د نړۍ په سطحه د ماینونو د شتون له کبله یو خطرناک هیواد بلل کیږي. د ملګرو ملتونو لخوا یوه ځانګړې بودیجه د ماینونو د خطراتو د دفع یا د له منځه وړلو دپاره ځانګړې سوې تر څو بشر له دغه پدیدې څخه وژغورل سي. عام افغانان په دې نظر دي چې نړیوال باید نړیوال مرستندوی ادارات خپل مرستې په دغه برخه کې زیاتې کړي تر څو پاتې ماینونه چې عملا وجود لري دا هم له منځه ولاړ سي او افغانان له دغه قربانۍ څخه چې د تیرو 500 کلو کې دوی له دغه پدیدې څخه ورکړې نور وژغورل سي. د نن شپې باس مو د ماین له خطر څخه د نړیوالو په مرسته د افغانستان په برخه کې کار کول دي یا د دوی مرستو زیاتېده ده. په پروګرام کې راسره درې تنه قدرمند میلمانه دي او راسره په تالار کې معذرین هم دي، خو مخکې له دې چې ولاړ سو باز پیل کو زو راپور ګورو بیرته راګرځو. افغانستان لا هم د نړۍ هغه هیواد دی چې لا یې هم 1.5 سلنه خاوره د ماینونو له شتون څخه په بشپړ ډول نه ده پاکه شوې. او له جګړې راوروسته په کلني ډول د ماینونو او چاودیدونکو توکو چاودنې پکې د لسګونو عامو افغانانو ژوند اخلي. پیښو ته د رسېدو په چارو کې د دولت وزارت د ماینونو د تطهیر د برخې مسؤلان په همدې هکله جوړې شوې غونډې ته په وینا کې وایي، تر دې دمه یې د هېواد 3500 کیلومتره مربع سیمه چې د هېواد 10 سلنه برخه جوړوي د ماینونو له شتون څخه پاکه کړې. د ماین پاکی پروګرام له 13 کلونو راهیسې په ټول هیواد کې 3440 کلی پاک کړي چې 3500 کیلومتره مربع مساحت لري او اوس هم 1200 کیلومتره مربع ککړي او مشکوکې ساحې سروې شوي او په ملي ډیټابیس کې ثبت دي او پاکولو ته اړتیا لري. په ورته وخت د ملګرو ملتونو د بشري مرستو د همغږۍ اداره یا اوچا په یو ټویټ کې ویلي، ماینونو او ناچاو د توکو 5000 افغانان مړه او ټپیان کړي، 9 میلیونه ماینونه شن کړي او لا هم په دې برخه کې زیات شمیر ګواښونه شته چې هر ورځ د افغانانو په ځانګړي ډول د افغان ماشومانو ژوند ګواښي. موږ هغه کسان چې د ماینونو له امله خپل ژوند له لاسه ورکړی او یا هم د غړو له پرې کېدو وروسته د ژوند بڼه د تل لپاره بدله شوې په یاد کې لرو. له 1990 زیږدیز کال راوروسته د ځمکې لاندې ښخ شویو ماینونو او د ناچاو د توکو د پاتېشونو د چاودنو له کبله 5500 افغانان مړه او ټپیان شوي. د ماین پاکۍ نړیوالو مؤسسو تر دې دمه د افغانستان خاوره له 19 میلیونه ناچاو د توکو له شتون څخه پاکه کړې او لا هم له 4150 نه زیات هغه جدي ګواښونه لا موجود دي چې انساني ټولنې او په ځانګړي ډول د ماشومانو ژوند ګواښي. پیښو ته د رسېدو په چارو کې دولت وزارت او یو شمېر نور چارواکي ناچاو د توکي انساني ژوند ته ستر ګواښ ګڼي او په دې برخه کې د اړوندو مرستندویو بنسټونو غواړي چې د ماینونو له شتون څخه د پاک افغانستان لپاره د مالي مرستو او عامه پوهاوي په برخه کې خپلې مرستې ونسپموي. نو د دې لپاره د ټولو خلکو لپاره موږ دا ضرور ګڼو چې په دغه سلسله کې خپل همکاري وکړي، په دې کې برخه واخلي. د یوازې موسسات یا ماین پاکۍ په سلسله باندې دا خبره سخته نه رسېږي. دا کلونه کلونه ټیم وایي، دا په یوه صدۍ چلېږي، د دې قم نه ده. 40 قلمات به هم دا سپیشیز پلانکي وطن کې مهم پیدا شو. مهمه خبره چې دا ده چې اوس په افغانستان کې امن دی. زه د افغانستان مختلفو لیرو ځایو ته تللی یم، الحمدلله امن دی. اوس خارجیانو ته هم موقع شته، داخلیانو ته هم موقع شته. خصوصا دا د خارجیانو ایمانی او وجدانی وظیفه ده چې په دې لار کې کومک وکړي. راسئ موږ ټول لاس سره ورکړو او دغه انساني فاجعه ختمه کړو. دې غونډه کې هغو کسانو هم ګډون کړی و چې د بېلابېلو چاودیدونکو توکو له امله یې خپل د بدن غړي بایللي. رحمان نومیږي. له ما سره د چاودنې وروسته د سختیو او له ستونزو ډک ژوند کیسې کوي. دی وایي د ماین د شنډولو پر وخت یې خپله ښۍ پښه له لاسه ورکړې او اوس یې ژوند له سختیو ډک دی. دی او ده ته ورته نور زرګونه معذور افغانان له حکومت او مرستندویو بنسټونو د لاسنیوي غوښتنه لري. موږ نړیوالو او دولت نه خصوصا امارت نه دا تقاضا پیشنهاد کوو چې دې ماین پاکۍ مؤسسې سره دوی امنیت ونیسي، دوی سرحد یو کړي او نړیوالو دا هیله کوو چې دې خلکو سره بشري مرستې وکړي، مالي مرستې وکړي. بعد از حادثه
تشکری از مؤسسه ماینپلی اومد که برای من خورده کمک کرد. کمک کرد تا بال را اول خدا پرده ما بامو شد دیگه. دیگه از بعد دیگه برای من هیچ کسی دیگه کمک به من خوب نکرد. د شوروی پوځي یرغل او تیر شل کلن جګړه هغه موده ده چې د جګړې له امله پکې د هېواد د کلیو بانډو سربیره ډیری سیمې په ماینونو او نورو بیلابیلو ناچاودو توکو پوښل شوي چې له چاودېدو وروسته یې تاوان هر کال عام افغانان د ژوند او د بدن د غړو په لاس ورکولو سره پرې کوي. هیله ده چې راپور کتل سوی وي هغه مهم معلومات مو ترلاسه کړی وي په دغه برخه کې. راسره میلمانه دي درې تنه، هر یو قدرمن د عمر موسسې د پلان مدیر ښاغلی فضل رحیم، بل میلمه را سره ماین پاکون که خغلی حمیدالله، او دریم میلمه را سره سیاسی شنون که او قومی مشر خغلی سید قریب الله سادات، او را سره پتالار که حضرینم دی تاس طول تخراغلاس و ایم خیر الاس پروگرام تا رحیم سیب که چی تاس ویش پا افغانستان که نن سمرا دغا خطرات وجود لری چه مینون خلق گواهی؟ مننه جناب علیزه صاحب، په لومړی سر کې تاسو ته دروند میلمه سادات صاحب ته، حمیدالله خان ته، تالار کې حاضرین ورونو ته، د شمشاد نړیوال تلویزیون لیدونکو ته نیکې هیلې او سلامونه وړاندې کوم. وعلیکم السلام. لکه څرنګه چې تاسو ته معلوم ده، په 1983 کال کې د مۍ په 15مه چې کله روسان د افغانستان څخه ووتو، دوی وروسته اعلان وکړو چې د دوی پاتې شونی یا هغه ماینونه یا چاودېدونکي توکي چې په افغانستان کې د مجاهدینو په ضد باندې کارول، دوی اعلان وکړو چې دا به 50 کاله د افغانانو سره دا جنگ کوي. نو د ابتدایي سروې په اساس باندې تر اوسه پورې کوم ارقام یا کوم ساحه چې په افغانستان کې ملوث دي، 15,038 کیلومتره ساحات دا ملوث وو چې خوشبختانه د قهرمانو مین پاکانو او داخلي مؤسساتو په واسطه باندې د دې څخه 3,333 کیلومتره ساحه تر تېرې میاشتې پورې دا پاک شوی دی. د تاسو موسسې لخوا په دې کې عمر هم داخل ده چې 300 کیلومتره یوازې د عمر د مین پاکۍ موسسې لخوا نه پاک شوی دی. کومو سیمو کې تاسو فعالیتونه درلودل او پاک کړي ملي ماینونه؟ د عمر موسسې په 1990 کال کې دا تاسیس شو پاکستان کې، البته هلته د هجرت په وخت کې بیا هلته د ماینونو د پوهاوي پروګرامونه مخکې ته ولو، د هغې نه وروسته بیا په 1992 کال کې د مین پاکۍ ډګر ته راووتو په افغانستان کې، د هرات نه شروع کړو، څلور دېرش ولایتونو کې مونږ خپل فعالیت مخ ته یوړو چې الحمدلله د هغې په اثر کې مونږ 300 کیلومتره مربع ایریا پاکه کړی دی او په میلیونونو داسې ناچاودې توکي او ماینونه له منځه تللي دي. 13 میلیونه یوازې زمونږ د موسسې لخوا نه عوامو ته، د افغانستان خلکو ته د ماینونو د پوهاوي پروګرام رسېدلی ده. عامه پوهاوي. او څومره ماینونه پاک شوي دي عموما ټول په افغانستان کې؟ د یوازې د عمر لخوا نه مونږ چې پاک کړی نو 2000 د وسایطو ضد ماینونه مونږ پاک کړي دي، 2000 د انسان ضد ماینونه پاک شوي دي، او 1.5 میلیون شاوخوا داسې ناچاودي توکي یا مهمات مونږ له منځه وړلي دي. په عمومي شکل باندې په افغانستان کې چې بیا 20 میلیونه ماینونه او چاودېدونکي توکي دا په عمومي سطح باندې د منځه تللي دي. کوم ډول ماینونه په افغانستان کې کارول شوي دي؟ دلته خو چې کله روسان وتو مختلف نوع ماینونه، د انسان ضد ماینونه، د وسایطو ضد ماینونه، په هغه کې بیا مختلف انواوې دي چې هغه بیا تخنیکي څه لري، چاودېدونکي توکي همدغسې مختلف نوع ده. بر علاوه د هغې نه په داخلي جنګونو کې بیا د مجاهدینو لخوا نه چې د غرب لخوا نه یا د نور اسلامي ملکونو لخوا نه دوی سپورټ کېدو، مختلف ماینونه په افغانستان کې استعمال شوي. یعنی خلاصه دا چې افغانستان د جنگ میدان و. په نړۍ کې تقریبا 16 ملکونه دي چې په هغه کې همدغسې جنګونه تیر شوي دي او د ماینونو څخه متاثر دي.
چې افغانستان په لومړی سر کې دا وینه له جګړې وروسته افغانستان 100% له مینونو خطر سره مخامخ او اوس 100% پاکستان د جګړې نو وروسته خو هغه وخت 100% تقریبا افغانستان د خطراتو سره مخامخ چې تر هغه ارقام چې کوم موجود دي ملي ډیټابیس کې نو 3000 کسان معلولین او شهیدان لرو او اوس نو فعلا یو فیصدی داسې تخمینی شته چې اتیا یا منځه اتیا فیصده پاک شوی ده او شلنه تر 15% پاتې ده خو یو ملي یو سروې ته ضرورت شته ده دوباره بیرته تر څو دا تفکیک شي چې په افغانستان کې نور څومره ساحې شتون لري ځکه چې اوس په افغانستان کې هم د هوا هغه لرې پرتې سیمې یا ولسوالۍ چې پخوا څوک نشو تلی اوس تلی شي اوس دغه زمینه مساعده ده چې د من پاکۍ پروګرام یو سرو یو ملي سروې شروع کړي تر څو وشي کولی چې د ټول افغانستان هغه عمومي ارقام معلوم کړي ډېر اکثره ساحات داسې ده چې هغه پخوا سروې شوي دي خو د تلو امکانات هلته نه وو نو دغه ملي سروې که چېرته اجرا شي په دې کې بیا معلومیږي دقیق هغه ارقام معلومیږي چې څومره ساحات ملوث پاتې دي او څومره ساحات تغیرات پکې راغلي دي یا خلکو کورونه پکې جوړ کړي دي بیرته کنسل شوي یا د آبادیان پکې شوي دي نو دا هغې نه وروسته بیا دقیق معلومات کېږي بیرته راځه تاسو ته حمید الله خانه تاسو ته هم ښه راغلاست وایم څومره وخت کېږي چې تاسو مین پاکۍ ته راغلي یاست یا مین پاکوئ اول علیزه صاحب به شما دوم به استاد محترم سادات صاحب حاضرین در تالار سلام های خدا تقدیم میکنم خدا کنه جور صحتمند باشی ما از 2007 به هیس و دایس بایس ماین پاکی در مسئله ماین پاکی عمر کار میکنم یک دوستم بود کور ماین زد رفتم به دیدنش وقتی که دیدمش پایش قطع شده بود از اون روز به هیس و تصمیم گرفتم که ما بیم در مسئله ماین پاکی به هیس ماین پاک کار کنم سی روز آمدم درس خود خواندم بعد از این رفتم در سهات بر آمدیم درس ماین پاکی کار کردیم تا حالا در ماین پاکی کار میکنم الحمدلله بر وطن خود خدمت میکنم انگیزه تان از زخمی شدن دوستتان بود که شروع شد؟ بله یا انگیزه دوست ما بود ما تصمیم خود گرفتم که باید ما برم در مؤسسه ماین پاکی کار کنم و بر ملت و مردم خود خدمت کنم تا به حال چقدر ماین خونسا ساختین؟ ماین ها خو حسابش نگرفتیم بیشتر یعنی از 100-200 به بالا ما ماین پاک کردیم سخت‌ترین کار برای شما در کجا و چه قسم بوده؟ سخت‌ترین او هر لحظه از این سخت است بر ما هر حوازه که ما میکشیم اموسات یک سخت است که ما سر ما تیر میشه چقدر زندگیتون در خطر است با می کار که شما میکنین؟ هر ساعت ما در خطر است ما می خواهیم که خود را در خطر پرتیم و مردم ما آسوده باشه باید ساحت از ماین پاک شود در حالت که شما ماین خونسا می سازین به خاطر از اینکه مردم از این خطر دور شوند احساستان چی است؟ آیا به فکرتانی می گرده که من خود از دست نتوم؟ خود را در خطر می پرتیم و وقتش معلوم نیست هر حوازه که می کشیم میگیم ما حال سرما انفجار میکنه حال انفجار میکنه و تا کومینه بکشیم مردم چگونه با شما همکار هستن؟ چقدر همکاری داشتن؟ مردم همکاری میکنن به ما میگن که ساعت مشکوک ساعت که میباشه که ما میگن که اینی ساعت مشکوک از ماین است یا مواد منفجر ناشده که ما تا اوجا بریم سعی کنیم ازشان دیدن کنیم که های اوجا راستی ماینا هست یا نیست وقتی که ماین باشه ما راپور یا تیم سروی ما میره اوجا سروی میکنه باز تیم ماین پاکی ما میره اوجا کار عملاً شروع میکنه در شهرها زیاد خطرات وجود داره یا در اطراف ها فعلا در ولایت ها زیاد خطرات زیاد است به خاطر که جنگ ها در ولایت ها بود در شهرها نبود در ولسوالی های زیاد است در ولایت ها از کارتون چقدر راضی هستیم؟ زیاد راضی هستم به این راضی هستم که هم یک نفقه برای خود هم برای ملت خود یک خدمت میکنم سعادت صاحب افغانستان دی نړۍ په سطح دی مینون و دی خطر په برخه که په کوم خطر کې راځي دلیا بخون که خدای په نامه تاسو ته تاسو لیدونکو اوریدونکو او بس همکاران و تالار دوستان ته سلام وړاندې کوو متاسف یو چې افغانستان په اول قطار کې راځي یعنی بعد د دوهمه نړیواله جنگ نه افغانستان یوازنی ملک دی چې
د ماین قربانی شوید او د ماین او د مواد انفجاری خطرات پکې ډیر شته. کوم ډول ماینونه دلته وجود لري؟ البته د ماینونو دوی تخنیکی اصطلاحات دوی پیږي. خود ماینونو انواع او اقسام چې په نړۍ کې تولید شوی دي، د افغانستان په پلیګون کې استعمال شوی دي، لکه هغه ماینونه چې ماینونه ضد انسان، ضد ټانک، دغه ضد حیوانات ماینه، هغه داسې ماینونه وو هغه د روسانو لخوان استعمالېده، شاپرکی په نامه، چې د یو بام نه تقریبا زر دانې ماینونه هغه په اصطلاح پخش کېده. یو بل ماینونه وو هغه خوشحیی په نامه، چې د نړۍ په سطحه ممنوع دی استعمالول، تیاری اچول، چې 300 ماینونه په دې باندې استعمال دی. نور ځمکنۍ ماینونه وو چې د دواړو خوا د جنګ له خوا نه استعمال شوی دی، او تر اخره پورې د ماین د استعمالولو آسانه طریقه هم دواړو خوا ته وو، چې د هغه د لار نه دواړو خوا استعمالول او مستقیم ضرر او یا 80% ضرر د غیر نظامیان تا نو. د ماینونو د خطراتو د دفع کېدو لپاره په جنگي حالت کې زیات ضرورت و که اوس چې له جنګ وتلی یو. متاسفانه باید وایو چې نړیوال د افغانستان په قضیه کې دوه ګونی چلند کوي. جنگ چې شروع کیږي هغه فعالیتونه زیاتیږي، ټوله راځي داسې فکر کوي چې دوی خپل اهدافو دپاره راځي، نه د افغانستان د مظلوم خلکو د نجات دپاره. کلینیکونه ډیر کیږي، شفخانه ډیر کیږي، امبولانسونه اخیستل کیږي، موسسات ماینپاکي او سی او دا شیان زیاتیږي. یعنی د جنګ د پراخولو، د جنګ د ادامې دپاره ډیر امکانات راځي. اما کله چې جنګ ختم سي، د هغه جنګ د توقف دایمي دپاره چې کار لازم دی، متاسفانه کار نکی. مثلا د افغانستان په سطح لکه چې د جناب د خبر یاد که چې د عمر موسسه نور موسسات هم چې د افغانستان په سطح کار کړی دی، 15,000 تر 40,000 کسان د ماین په بخش کې دوی فعالیت کول، او دوی تخصص، تجربه او د پرکټیکل کسان وو. اما اوس چې موږ خبر شوی او معلومات لرو، هغه موسسات اکثریت فلج دی، د افغانستان په سطح کار نه کوي. په دې معنا چې مثلا د دوستان یادوي، دوی خپل فعالیت یادوي، چې یعنې د افغانستان په اراضي کې موږ 80% یا 70% فعالیت هم کړی دی، د افغانستان په خاوره کې اوس 25% پای. اما د ما په نظر چې زه د افغانستان په سطحه ولایت ته ولسوالۍ ته تللی یم، داسې ولسوالۍ ولایت ته دي چې تر اوسه پورې یو موسسه نه دی تللی. یعنې د افغانستان اراضي یو ځله بیا دې ته ضرورت لري چې 40 کاله دلته امریکایان فعالیت کړی دي، ناتو فعالیت کړی دي، نور قوتونه، نظامی قوتونه فعالیت کړی دي. همداسې چې 14 کاله د روسانو او هغه نور هغه نه د بقایه حکومت مواد منفجره او غیر منفجر ناشده هغلته پاتې و، د مجاهدینو سره د حکومت په قرارګاګانو کې چې هغه قرارګاګان د خلکو په کورونو کې وو، لکه پوسته او دا شیان همهلته پاتې شوي دي. لویش بېرته له سره افغانستان وڅارل سي، ګورئ چې هغه پورې اوس مثلا د یو خبر زه تاسو ته هم کوم، نړیوال ته هم کوم، د حکومت دوستان ته هم کوم. اوس نن سبا مهاجرین راځي د پاکستان نه، د ایران نه، خپل ټاټوپ خپل کلی ته ځي. د هغه کلی چې چا موسسات ماین پاکي ته چې عریضه ونه کې چې راسئ دلته د موږ په کلی کې یا خطر د ماین شته، نو چا هلته ځي د هغه کلی او کور پاک کړی دی چې مثلا راسي خپل کلی ته، خپل بانډو ته، بیا چې راځي د ماین په سر کې هغه کور جوړوي. نو د هغه کلی چې دلته بیرته خلکو راځي نن سبا به مهاجر راځي، نو لازم نه دی چې د هغه کلی باید سپینه سي اول د خیر د ماین د خطر نه، د مواد منفجره د خطر نه پاک سي، بیا وروسته هغه خپل کلی ته. نړیوال تر اوسه په دې برخه کې مرسته نه ده کړې د ماین پاکۍ، متاسفه په خاطر ډېره ضرورت لري افغانستان نړیوالو مرستو ته په دغه برخه کې. خو ګوره چې اوس به د افغانستان په سطحه چې مثلا دغه څو ملکونه چې دي هغه یا 15% دي، یا 2% دي، یا 3% دي، یا 8% تر 10% شاید هغسې ملکونه یي چې ماین پکې استعمال سي، یا میانمار دي، یا مثلا سومالی دي، یا بل ملکونه دي چې هغه ډېره فیصدي لږ دي. اما افغانستان کې اوس هم چې مثلا دا ورونه وایي چې موسسات پکې کار کړی دي، دا 15 کاله یا هغه نه ډېر یا 1.5 کاله کار کړی دي. په دې 1.5 کاله کې اوس هم موږ 1.5% د افغانستان اراضي ناچاودې مهمات او خطرات پکې شته چې د افغانستان خلکو د هغه د آدرس نه متضرر کیږي. د نړیوال نړیوال اولویت بندي کوي د ماین د خطراتو برخه کې باید نسبت نورو کومکونو ته څومره زیاتوالی وي؟
دا خو حیاتی خبر دی. تو گوره چی یو سړی که غذا و نلری لک بخوری که سی او بو نی اغا او بو جوش ور کی اغا دیده امکان سا چی سی چی اما دی مایند خطر نسنگ دا ماشومان مثلا پا هم دا یو میاشتی که اعلان شویدی چی ما آوری دیلی مثلا زب تقریبا غزنی و تر زابل و هم دست ولاد چی نوچاو دی مهمات انفجار کردی تقریبا دولست یا دیارلست ماشومان اغا ماشومان چی انسانان دی ارزش لری نو په نور ملکو کې یو دومره کې یو خطر چې پیدا سي دغه خطر کې مثلا ټول مملکت په هغه باندې یو لار سنجي یو فکر کوي اما په افغانستان کې انسانان دومره ارزش نه لري چې په یو سرګلوله اوان کې شپک وو کسه ماشومان شهید کیږي هغه ماشومان دی یو کور امید دی هغه باندې زیار استل شوی دی خیر ده که هغه په اصطلاح په اسکول او ګورنمنت نه پوهېږم یو یونیورسټي کې نشته هغه په یا مکتب کې دی یا مزدور دی یا مال چری هغه خو هم هغه انسان دی باید هغه دپاره د نوم فرق نه کوي احمد دی یا محمود دی یا کریستیان دی اما انسان خو هماغه انسان دی چې انساني ارزش لري چې بیا د هغه نن هم نړیوالو مرستو ته جدي اړتیا شته په دغه برخه کې سل په سل هم اړتیا دی هم د دوی مسؤلیت دی دا خو ماینونه افغانان که جوړ کړی به یي هماغه هم د دوی په پټقۍ کې جوړ کړ راځو تالار ته که څوک سوال لري غوښتنه مې له ملل متحد نړیوالو او نورو خیریه موسسو څخه ده چې په افغانستان کې د ځمکني ماینونو په اخراجولو یا په ویستلو کې د افغانانو لاسنیوی وکړي ځکه دا هغه خطرونه دي چې افغانانو مخکې ډېر خطرونه ولیدل ډېر جنګونو سره لاس او ګریوان شو دغه ماینونه یوازې دا د افغانستان سخت نه دی چې د افغانستان په خاوره کې دي او چې خپله یې افغانانو باسي نو غوښتنه د ټولو افغانانو زموږ د ملل متحد او د دغې موسسو څخه دغه ده چې دوی د افغانانو لاسنیوی وکړي تر څو د بېوزله افغانانو ژوند وژغورل شي او بله پوښتنه مې له مدیر صاحب څخه ده چې آیا اوس هم د عمر موسسه او یا نورې د مین پاکۍ موسسې په افغانستان کې فعالیت کوي که نه د دوی فعالیتونه ودرېدلي دي له تاسو نه مننه کوو په واقعي ډول تاسو د وطن اتلان یاستئ پوښتنه مې رحیمي صاحب څخه ده رحیمي صاحب په افغانستان کې د ماینونو د انسانانو وژلو یو لابراتوار جوړ شوی دی او هغه پاتې شونې ماینونه چې د افغانستان ماینونه جوړ کړي دي آیا د افغان کډوال چې افغانستان ته راکډول شوي دي په دې برخه کې تاسو څومره اقدامات کړی دی چې دوی ته ماینونه وروپېژنئ بل پښتنه مې سعادت صاحب څخه ده سعادت صاحب که چېرته په نړیوال دغه برخه کې همکاري ونه کړي اسلامي امارات څه پلان لري چې په دې برخه کې د خلکو د ژوند ژغورلو په مورد چې اقدامات وکړي پښتنه مې له ښاغلي سعادت صاحب څخه ده اول دا چې څنګه باید نړیوال دې ته وهڅوو چې دغه ساحې چې له ماینو څخه ډکې دي هغه پاکې کړي او په دې کې د ملت کوم مسؤلیت ده چې له موسساتو څخه سره همکاري وکړي تر څو ساحې له ماینو څخه پاکې شي رحیمي صاحب هغه سوالو ته که ځواب مننه جبارکیل صاحب فعلا دپاره په افغانستان کې د پنځه ملي موسسات ده چې هغوی پر فعالیت باندې بخود ده چې یو د هغې نه د عمر د مین پاکۍ موسسه ده چې زموږ په شرقي زون په کونړ ولایت کې فعلا فعالیت کوي نور موسسات هم ده چې هغه په مختلفو ولایتونو کې کار کوي خو د پخوا په پرتله باندې لکه څنګه چې موږ مخکې هم ویلی پخوا تیر دوره کې د مین پاکانو تعداد تقریبا 15,000 مین پاکانو ښه امکاناتو د مین پاکۍ پروګرام دپاره کافي کار یې وکړو خو متاسفانه هغه وخت کې لږ امنیتي مسایل ډېر زیات وو اکثره ولسوالۍ لرې پرتو سیمو ته مین پاکان نشو تللی دغه نوی نظام کې الحمدلله امنیت فوق العاده ده مین پاکان کولی شي چې هر سیمې ته لاړ شي متاسفانه بودیجوي مشکلات فعلا دپاره لږ موجود شته دغه تعداد د کارمندانو باید زیات سوی وای که په همغه اندازه خو برعکس پخوا چې هغه د بودیجې مشکلات نه وو مین پاکانو تعداد ډېر زیات و اوس بودیجوي مشکلات ډېر دی نو د مین پاکانو تعداد حدود داسې ضرورت څه ده چې باید نړیوالو په دغه برخه کې اوس شمیر د مین پاکانو زیات کړی وای که کم کړی دا خو یو واقعیت ده لکه څنګه چې هغه ورور پښتنه وکړو چې افغانستان د خارجیانو خصوصا د ماینونو او د ناچاو د توکو لابراتوار ګرځېدلی دی نو دا واقعیت ده چې بشردوستانه دا کومکونه دي
باید ډیر کومکونه شوی وي چې دغه فرصت نه استفاده وشي چې افغانستان باید زر څومره چې کېدای شي پاک شي د ماینونو د اوس چې امنیت راغلی تاسو هرې نقطې ته رسیدګي کولی شئ چې دغه خطر دفع کړئ باید په شمیر کې څومره زیاتوالی راغلی 15,000 کفایت کوو د عمر موسی لپاره یعنی د ټولو موسساتو لپاره دغه 15,000 باید دا باید 10,000 من پاکان ته رسیدلی وی لکه څنګه موږ یادوري وکړه په افغانستان کې دغه 15,000 من پاکان دومره با تجربه دومره تخنیکی پرسونل موږ لرو په افغانستان کې چې شپېته ملکونو کې چې دغه جګړه ده اکثر د افغانستان نه زده کړه وکړله خصوصا دغه معیاري دغه معیارونه ټول د افغانستان زمونږ د دېنه تخنیکی خلک لاړو نورو ملکونو ته هغوی ته سټنډرډونه جوړ کړه من پاکۍ تاجکستان ته لاړو کمبوډیا ته لاړو کولمبیا ته لاړو سریلانکا ده کوساوو ده تایلند ده ورپسې اخواته ویتنام ده آذربایجان ده بوزنیا ده دغه ټول ملکونو ته افغانستان سټنډرډونه جوړ کړي دلیل څه شی ده چې د افغانستان د من پاکانو توانایي نسبت نورو ته زیاته ده افغانستان یو د دې ملکونو ده چې ډیر متاثر ده د ماینونو د چلدونکو توکو څخه بل دغه افغانانو کې خپل دغه یو استعداد پیدا شو دغه یو ضرورت پیدا شو چې دوی باید دغه پروګرامونه نورم د ته ارتقا ورکړي دوی ټریننګونه واخیسته تر څو خپل وطن پاکو یو خو نه خپل وطن پاکولو په خاطر باندې اقدام وکړو دویم لخواله دوی ته یو څه مقدار معاش ورکول کېدو فامیل سپورټو نړیوالو ته په مین پاکی برخه کې کوم لومړیتوبونه تاسو باید ووایئ چې دوی تاسو درکې څه شي جدي ضرورتونه د نړیوالو څخه زمونږ تقاضا ده او جدي تقاضا ده د ټول افغانستان خلکو تقاضا ده البته د مین پاکی پرسه کې مونږ تخنیکی سامانات لرو خو کافی لرو پرسونل لرو یوازینی مشکلات سره چې مونږ مخامخ یو فیلند لپاره غو بودیجوي مشکلات ده دوی نه مونږه تقاضا کوو په جدي شکل باندې په هر میاشت کې دا فیلن اوس د ارقامو په حساب باندې شپېته کسه مونږه تلفات لرو چې اکثر یې ماشومان دی باندې ماینونه او چاودیدونکو توکو باندې ده نو که دوی چېرته د پخوا پسیر باندې دوی افغانستان سره کومک وکړي د مین پاکۍ پروګرام د سیاست نه لرې کړي اوس هم لرې ده د سیاست نه د مین پاکۍ پروګرام پخوا هم په سیاست کې داخل نه و اوس هم په سیاست کې داخل نه ده نو دوی د زمونږ غږ واوري د مین پاکۍ پروګرام سره خپل هغه همکاري کومکونه زیات کړي تر څو دغه فرصت نه موږ هم استفاده وکړو چې ټول افغانستان پاک شپېته نفره چې د دغه پدیدې له لاسه خپل ژوند د لاسه ورکوي هغه کومو سیمو کې د ښارونو کې که په اطرافو دا عمومي په ټول افغانستان کې ده خو په دغه موجوده شرایط کې څلور ولایت قندهار هلمند لوګر میدان وردګ 800 کیلومتره ساحه په د لاوس هم د کې ملاوس ده یعنی د دوی په څلور سوه اویا مکتبونه دي 213 شفاخانې دي چې دا په یو کیلومتره د خطر په ساحاتو کې دا موقعیت لري نو دا خپل یو خطر ده اکثره زموږ تاسو خلک فقر او بیچاره غریب دي ماشومان ځي فلزات یا کابل ټولې خصو پوسیزي مالداران ده دهقانان ده باغانان ده دغه دوی زیو ناخبره په دغه حادثاتو د چار کېږي لکه مخکې زمونږ یو ورو سوال مو کېدای شي دغه سوال هم پکې جواب شي ایوبي صاحب دوی د مهاجرینو راتګ وښودله اکثره مهاجرین بیرته راځي وطن ته راځي لرې پرتو سیمو ته ځي نو دا خپله خطرات لا موج شتون لري بر علاوه د هغې نه موږ مهاجرینو لپاره پروګرامونه لرو په سرحداتو کې مثلا په تورخم کې پروګرامونه دي په سپین بولدا کې ده په زارنج کې ده اسلام قلعه کې ده په خوست کې ده هغه مهاجرین چې بیرته د پاکستان نه راستنیږي د مین پاکۍ پروګرام له خوا نه دوی ته د پوهاوی پروګرامونه جوړ شوی دغه کډوال چې راستنیږي دغه سیمو ته چې دوی ځي څومره دغه خطرات وجود لري چې دوی د خدای مکړه له دغه موضوع سره مخ شي علیزاد صاحب دوی لپاره د مین پاکۍ پروګرام خو د ماینونو د پوهاوی روزنه پروګرام لري دا ورته رسیږي بیا هم دوی لري ساحاتو ته ځي مجبوریتونه دي ډیر زیات دوی کورونا باندې لرګو ته ضرورت لري خاصو ته ضرورت لري تیګو ته ضرورت لري نو همدغه ده چې هلته اکثره ساعت خطرناک دي د حادثاتو دا شی نه واقع کیږي حمید الله خان تاسو کوم وسایل چې لري دا کفایت کوي د ماین د شنډیدو لپاره وسایل ما خو
خوب است. خو از جامعه جهانی خواهش میکنه که باید دستگاه مدرن بر ما بده، به این کفایت نمیکنه. کدام دستگاهی که پیش ما هست که یعنی از چیست باید یا دستگاه نو البسه های مثال زری یا علمت هایی که هست کلا باید یا مدرن ترین باید چیزهای دیگه بر ما بدن. جامعه جهانی و موسسات که کمک میکنن از بیرون باید امکانات درست داده شوه؟ درست داده شوه، از این که بهترتر داده شوه که تا ما ماین در افغانستان، ماین یا مواد منفجر نشده که باقی در افغانستان مانده باید ما رو پاک کنیم. مردم در کدام عرصه با شما همکاری میکنن؟ همکاریشان چگونه است؟ همکاریشان این همیست که به ما کدام ساعت که مشکوک است، ساعت خطر است، این میره بر ما میره نشان میده که نیز ساعت از ماین یا مواد منفجر نشده یا کدام حادثه ای که سرکست شده باشه به ما نشان میده که این میره این میجا انفجار شده، شما همکاری کت ما کنیم. باز ما میریم کدام راپوره که ازشان میگیریم، باز میریم یک پلان برش میسنجیم، بعد از اون میریم کار خودش. بدترین احساستان در جریان کار چی است و بدترین خاطره و احساستان چی بوده؟ خوبترین این هم ایست که همی کار که می کنیم وقت کار ما خلاص میشه، شکرگزاری از خدا می کنیم که کدام حادثه نشه سر ما. بدترین ما اونمون می باشه که یک دوست اندیوال همکار ما را دست می تیم، پای یا دست یا چشم میشه، اونمون بدترین رو. در جریان کار که تا به حال داشتین چقدر دوستایتان صدمه دیده ازی؟ بسیار دوستای ما، همکارای ما که حال نیستن که ما مایوب هستن یا پایشان نیست یا دستشان، یعنی بیشترین از 100 نفر ما در پیشروی ما دست دادیم. من چگونه دشمن از برای مردم؟ دشمن پت است. من کده کس دوستی نداره، هر واده آماده می باشه که یک کس بیا سرش انفجار کنه. تشکر سعدت صاحب. سوالون له تاسو اوس یو سوال ده و چې نړیوال باید څنګه را تشویق سي؟ مونږ د نړیوال تشویق نه وړو، مونږ د نړیوال ته دا یعنی هغه ملکونه چې بعد له جنگ نه دا حمایت ته ضرورت لري، دا کمک ته ضرورت لري، دا راهنمایی ته ضرورت لري، دا د مهاجرو د سلامت انتقال ته ضرورت لري، دا د مهاجرو دپاره شرایط د برابرول د وړکتونه تر پانتونه پورې ساختمانونه ته ضرورت لري، هغه سرکونه چې ماینونه خراب کړي دي بل د هغه جوړول ته ضرورت لري، دا کادرونه چې نړۍ ته ضرورت دي. همدا مثلا یو کس دی په یو مسلک تخصص لري، دی خو اوس د دوی په مسلک کې یعنی که دوی د ماین په میدان کې کار وکړي مثلا د دوی تجربه دومره شوی دی چې هغه ماینونه چې خښ شوی دی هغه به اصطلاح خونسا کې تلفات د دوی کم دی، په وسایل باندې بلدیت لري، په اراضی کې پیږي چې مثلا چیرته دی باید لاړ شي چیرته کینی هغه پویاوی لري. نور ته همداسې چې دا مدیر صاحب دا خبر وکړه کول شي نړۍ سره کومک وکړي. ګډ کار باید څنګه یې د ولس د حکومت او د نړیوال؟ اول خو نړیوال نه کوم دا مرسته دا توجه غواړو چې دا په دې عرصه کې مسؤلیت ومنی او دا موږ سره په دې عرصه کې کومک وکړي. دا 15,000 کسان چې افغانستان اراضی کې 43 ولایتونه دي او 43 ولسوالۍ دي، باید دا ټول افغانستان سپین سي او د خلکو ووایي چې خاکه مثلا اوس موږ تاسو په دې 40 کال فکر وکړو چې طبیعي مشکلات هم راځي، دا ماین لاندې کېږي خښ کېږي، په دې وسایل چې دا ورور سره دي دا خو د 25 سانتي یا 30 سانتي خاورې دپاره دي چې 30 سانتي یا 35 سانتي خاورې لاندې دا آواز کوي. اما دا ماین چې مثلا 30 کال پکې تیر شوی دي اوس د 80 سانتي 80 سانتي خاورې په باندې چاپه شوی دي. نو نوي مدرن وسایل چې اوس امریکایان روباتیک سیستم درلود هر چیرته چې ماین و هغه ماین به خونسا کول، اما افغانان چې وسایل نه درلود افغانان ته ضربه او صدمه رسیدل. نو اوس نړیوال مکلف دي چې موږ سره اول یا مدرن وسایل ورکی چې همدا 15,000 کسان چې کار کوي ته په مدرن وسایل باندې کولای شي چې دې نه استفاده وکړي او دا خپل مسؤلیت ادا کړي. نور بقایا کسان چې په دې عرصه کې تخصص لري، تجربه لري، پرکټیکل کار کړی دي،
وزارت نه د افغانستان وزارت دفاع وزارت داخله یو بخش ورته جوړ کی دا کادر نه وې ساتي تر هغه پورې وې ساتي چې افغانستان کې کوم ځایونه کار ضرورت لري مثلا پویاوی کې دغه ماینونه خود ساکول کې ځکه چې موسسات پلان د سدې چې مثلا یو کال وروسته د سروي کوي یو کال وروسته مثلا هغه سایت زی هغه ساک پلان جوړوي تطبیقول شي اما دولت دا کار کول شي چې ولی تعریضه وکي ولی هغه قماندانی یا هغه لوا ته ووایي چې دا سایت لاړ سي اجالتا د خلکو سره مرسته وکړي نو په دې کې درې خوا نه موږ کومک غواړو نړیوال نه توجه غواړو دولت نه مسؤلیت لري او موسسات دا کوم کار چې کولی سي د خپل ملي مسالو په خاطر د ملي اهداف په خاطر د ملي ضرورتونو په خاطر خپل برنامه حکومت د نړیوالو دپاره د دوی د کومکونو یا مرستو په برخه کې څه ډول زمینه مساعده کي همدا مثلا چې نن سبا د دې یا ورځ ټاکل شوي دي زمینه سازی په دی وکي چې هغه کوم موسسات سفارتونه چې دي افغانستان کې فعال دي که نه دي هغه آنلاین لار نه د دوی همدا کنفرانس نړیوال کې نړیوال ته وښایي چې د کوم جنایت چې افغانستان کې شوی دی د افغانان درې میلیونه شهیدان ورکړی دي د څه شي ورکړی دي مونږ په کورونا کې خو دومره تلفات نه دی ورکړی مونږ په کولارا کې تلفات خو نه دی ورکړی مونږ خو په وبا کې تلفات نه دی ورکړی مونږ خو ټولو په جنګ کې تلفات ورکړی دي ولسي خلکو د روسانو په ټانکو په توپو په اوانو په نیپال بامونو په اسکارت راکټونو او د امریکایانو په کروزو د نورو وسایلو وسایط کې همدا تلفات ورکړی دي نو نړیوال اوس مسؤلیت لري چې دا 50,000 یو لک کسان چې معیوب معلول د میندې لار نه شوي دي په هماغه ملکونو باندې چې بودیجه لري تخصیص لري انساني کومک کولی سي دوی حداقل بیمه کې تر هغه پورې چې دا غریبه کورنۍ ناتوانه کورنۍ چې د دوی توانایي نه لري یو معیوب هم د هغه په کور کې څنګه وساتي هغه خپل انسانیت نه پشیمان کیږي چې خدایا زه انسان یم اما د ما ژوند ته ګوره چې زه احتیاج محتاج یم نو نړیوال د دې په ځای چې د جنګونو د پراخولو دپاره کار کوي د نور تحقیق ورکوئ نړیوالو ته په دغه برخه کې چې دوی مرسته باید وکړي او څه غواړي جدي مرسته باید نن څه وسي بیرته راګرځو موږ سره پاتې شئ جناب علیزاده صاحب دولس او پنځه څلوېښت کیلومتره ساحه لا اوسه پورې افغانستان کې شتون لري دغه پاکولو ته ضرورت لري دا اتل دا په 1,308 کلو کې دا موجود ده دغه ساحه نو نړیوالو نه بیا هم زموږ تقاضا ده چې د ماین پاکۍ پروګرام یوازې مه پرېږدئ د ماین پاکۍ پروګرام تا سپورټ کی دا تقویه کی دوی ته بودیجه برابره کی لکه مخکې چې ما څنګه اشاره وکړه درسته ده چې دغه 1,250 کیلومتره ساحه په افغانستان کې پاتې ده خدا یو دقیق سروې ته ضرورت لري چې دغه ارقام لکه مخکې چې سادات صاحب ویلي چې د افغانستان انچ دا پاکول غواړي نو مین پاکي اولویت ته په افغانستان کې که مین پاکي ونه شي سړک نه جوړیږي که مین پاکي ونه شي شفاخانه نه جوړیږي که مین پاکي ونه شي مکاتب نه جوړیږي تاسو باور وکړئ دغه سټوډیو کې چې موږ ناست تاسو په دغه کې موږ مین پاکي کړی دی دغلته چې موږ تاسو ناست تاسو د دې ځینه موږ په زرهاو چاودېدونکي توکي موږ د دې ځینه پاک کړی دغه سټوډیو کې چې نن زه خپله شاید د دې موضوع یم چې موږ د داخلي جنګونو په جریان کې دلته وو بیا به د سړک نه د باندې نه تللو وایي خطر د ماینس او دغه تپاک یې ډېر او دا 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 دغه مثال ده چې ما دا د کابل پوهنتون دا د بیمارو تپه شو دا د تلویزیون تپه شو دا د کابل هرات سړکونه شو دا ټول هغه دي چې مین پاکانو کار کړی دی دولت کې یو انکشافي پروژه مخې ته وړي د هغې نه مخکې چې مین پاکي ونه شي هغه پروژه مخې ته نه شي تللی نو زموږ د نړیوالو څخه همدغه غوښتنه ده چې مین پاکۍ پروګرام سره دوی خپل ملاتړ اعلان کړي لکه مخکې چې څنګه و زمینه مساعده ده بر علاوه د هغې نه زموږ د موجوده دولت څخه هم همدا د تقاضا ده چې د پیښو ته د رسېدو په چارو کې وزارت څخه چې دوی د مین پاکۍ پروګرام لپاره دغه د بودیجې دغه د ملي بودیجه کې دا داخل کی
دوی خپل هم باید د مین پاکي ژمنه چې کوي ورکوي خلک زمونږه ژمنه هم دغه ده د مین پاکانو ژمنه هم دغه ده چې زمينه مسايده شي د بودیجې مین پاکان په اخلاص او صداقت او ایمانداري لکه دغه وروچ مخکې څنګه ویلې چې دوی د ته آمده دي چې ځان قربان کړي قرباني ورکړي خو خپل وطن خپل بچي دا د خطراتو څخه مننه کوم. تاسو څه غواړئ د یو مین پاک یا مین پال په صفت له نړیوالو څخه؟ از جامعه جهانی ما همی تقاضا است که باید که موسسات مین پاکی باید کمک شود تا در افغانستان نقاطش باید از ماین یا مواد منفجر نشده پاک شود. از حکومت چی میخواییم؟ از دولت افغانستان همی را میخواییم که در هر حرسه یعنی کمک هایتان را میکنی در حساب ماین پاکی هم کمک هایتان از او کمک ها کرده در حساب ماین پاکی کمک هایتان جاری بکنین که تا از افغانستان ماین او مواد منفجر نشده پاک شود. به مردم هم چی پیغام داریم؟ به مردم این پیام دارم که در هر جای ساحات مشکوک باشه از ماین یا مواد منفجر نشده با موسسات ماین پاکی تماس بگیرن بگوین کیج ماین است یا مواد منفجر نشده تا کجا همکارای ما برای پاک شد. تعهدتان باز هم اگه پرسان کنیم چی است؟ تعهد ما اینمی است که ما تر هو لحظه که یک قطره خونم در جان ما باشه یا همکارای ما جان خود بر سپر میسازیم تا هموطن ما محفوظ باشه. ممنون کم. ملت سر اصالت لری په دغه برخه کې دغه خطرات د فسی صادات سي ګوره ملت خو آسایش ته آرامش ته ذهني فکری اقتصادي اجتماعي ضرورت لري چې دې ته څنګه آرامش ورکي. یو سړی چې خپل کلی ته خپل کور ته ځي خپل هغه با وطن ته ځي باید دا احساس ونه لري چې دلته مواد منفجر نشده اې د ما ماشومان څنګه کې هغه د مهاجرت ناراضي په دې تشویش کې چې والا دلته د ما ماشومان مسؤول نه دي د ټول خلکو د اطرافونو چې خارو ته راغلي د څه په خاطر یا د فقر په خاطر یا د نیستی په خاطر یا د خطر له خاطر چې مثلا هلته مسؤلیت نسته مثلا مشکلات سته د شرایط برابر کې نړیوال دولت سره همکاري وکړي دولت ولس سره همکاري وکړي ولس دا موسسات سره همکاري وکړي چې په ګډه د بیرته د مصیبت چې راغلی دي د جنجال چې افغانستان باندې تحمیل شوی دي د مصیبت تحمیل شوی دي بیرته مونږ د ساحه سپین کو او د خلکو ته ډاډ ورکړو چې دا ځمکه هم د انسانانو د ساینې دپاره د ژوند دپاره آماده دي او تاسو کولی شئ دلته آرامه ژوند وکړئ. که چیرې په دغه برخه کې جدي کار ونه سي د څومره افغانانو ژوند به بیا هم قرباني سي؟ مونگا یو تاریخی مسئولیت لرو تاریخ پا مونگ بانده قضاوت کهی پا نده بانده قضاوت کهی هم دست پا دیر کسان بانده چه قضاوت کرده دی چه اقا بی کفایت بی تفاوت نا سالور خواهد هم ده دی چه ولس حکمت ده موسسات نړیوال ټولنه باید په ګډه کار وکړي تر څو چې د افغانستان ځمکه امن سي او د افغانستان هغه خلکو یا مهاجرت کې دي یا دلته دننه دي په آرامه خپل هغه ټاټوبه کې ژوند وکړي نور مجبور نسي د خطر یا د مشکلاتو یا د ناخوالو په خاطر خپل وطن پرید. مننه سادات صاحب، ښاغلی حمیدالله او رحیم صاحب او تاسو ټول حاضرینو نه درنو دونکو تاوده بحثونه پر همدې ځای پای ته رسیږي. د خدای په امان. لا لدلمو مننه.